دغه نوی نظم ټولو وطنوالو ملګرو مسافرو ملګرو ته په پښتنه مینه باندې ډالۍ. د نظم عنوان دی د چا د ژوند قصه. زړه مې سینې را بهر کوي، زړه مې بیا وګورئ، راشي زما د ژوند قصو نه قصه دا وګورئ. سحر شو تېر او ماسپښین شو مازدیګر راغی، ای موږ یتیمانو چې په موږ باندې اختر راغی. سحر شو تېر او ماسپښین شو مازدیګر راغی، موږ یتیمانو چې په موږ باندې اختر راغی. د اختر شپه وه په لاسونو سره ګلونه کېده، په ډېرو زنو باندې شنه او تور خالونه کېده. ما سره غم د وړو خویندو ورونو داجي، ما ته نیولي چا خیسته خیسته لاسونه وداجي. ما سره غم د وړو خویندو ورونو وداجي، ما ته نیولي چا خیسته خیسته لاسونه وداجي. د چا وړه وړه خبره مې زغملی نه شو، ماشوم بچی وم زندګي مې تېرولی نه شوه. شپه شوله تېره او سحر شو داجي، وړوکی ورور مې مرور شو داجي. په وړه خوله رانه خیسته خیسته جامې غواړي، څومره ساده دی ستا په ژوند هغه نخرې غواړي. شپه شوله تېره او سحر شو داجي، وړوکی ورور مې مرور شو داجي. په وړه خوله رانه خیسته خیسته جامې غواړي، څومره ساده دی ستا په ژوند هغه نخرې غواړي. اوښ کوی نښه په لیمو په بڼو کوله، هغه وړې خور مې غوښتنه د بنګړو کوله. زما په خوله د افسوس کرښې راتلې، د خور په سترګو کې مې اوښکې راتلې. زما په خوله د افسوس کرښې راتلې، د خور په سترګو کې مې اوښکې راتلې. بې د سجدې نه عبادت و داجي، د اختر ورځ نه وه قیامت و داجي. بغیر له تا مې عکس نیمګړی و داجي، وجود مې څومره ستړی ستړی و داجي. بې د نشې او بې د بنګ تېرېدو، ژوند که مې هر څومره بدرنګ تېرېدو. بې د نشې او بې د بنګ تېرېدو، ژوند که مې هر څومره بدرنګ تېرېدو. دغه یوه سپینه صفا خبره، هیر به مې نشي داجي ستا خبره. زما په ژوند د کلي خان شه زویه، دا نشې پرېږده سم انسان شه زویه. زما د مرګ نه پس به ډېر ډېر ارمانونه کوې، زما په قبر به ژړا او افسوسونه کوې. زما د مرګ نه پس به ډېر ډېر ارمانونه کوې، زما په قبر به ژړا او افسوسونه کوې. غم مې د سوي زړه په سره تېر کو، ما په ژړا ژړا اختر تېر کو. اوس ستا د هغه یوې خبرې ارمانونه راځي، په تا به هم داسې غمونه او وختونه راځي. د چا سوالونه له زما د ژوند قصه جواب دی، ځکه چې ما ته هر لمحه د زندګۍ عذاب دی. بس لنډه دا چې د چا مور او د چا پلار نه وي، لکه چینه باندې چې سوری د چینار نه وي. لکه چینه باندې چې سوری د چینار نه وي، لکه چینه باندې چې سوری د چینار نه وي.